Hamza, hello, good morning. Hamza. Danny. ولا بوسه سارته كله هيجو شهابا شهابا ما خير شهابا شهابا ادراجو شهابا شهابا هو اسي كشميري لك هو يا خپل خوان او ظالم ده خبره في قسم سغا لون دي سيار زیار په ویډیو په بیگانا حوالہ کې کنه متا او حمزه ټول من بس کوم سټو یار سیدا مولا کې چرچ ختم کی جوړ بس عمر ویډیو چې په جوړی گزرته کیمرا شابه اوس شه دا کی کیمرا ډېر تیم کیمرا اسه مزه یې کوښ خبي کیمرا شه دا جانی اجانی موبایل لایو لره کا اغي سایت ته کا داسې Okay, check it out.